our food. And he will give Umrah ticket so to our best teacher Lubna. Umar ila zoor, shukur de Umar ila, shukur de Umar ila zoor, shukur de Umar ila. Kluba tawafuna da Allah khana kabil zoor, shukur de Umar ila zoor, shukur de. شروع پنامه درب عزت جلال شریر بخون کې مهربان دي ملګرو زلانو خر کا کاسب کې موجود ما او المیزان انټرنیشنل پبلک سکول پرنسپل سپتر ولاړ ما ون سره دای چی څنګه وعده کړی و تیر کال هم ابرار حالک یو ټریفیک سپای د عمر سعادت حاصل کړو اخ کا شان دی یو بل هم وعده کړی و چې رب پرفارمنس چا چاوی کمیټی سری اغه بلی ګوند ای په ټیچرې په دمان دی والد سه بار راو خو به ډېره هزار ایستا سو کومه وادا مون سره وکا ام ډېر په صحیح طریقې سره ادا کا مون ته د عمرې سعادت مون نصیب کو او دې بچنګې پتو کې الله دې مونږ هم ستا بچی له شاباسي ورکو او الله دې زموږ د ښکشن د کشران زموږ کول الله پاک دې د ښکشن کامیاب کی چې دا فخر نه دا غي د فخر باندې دا غي د پلار دا غي د مور دا غي د روح ایمه شستر کیو چتی وی ان شاء الله لالا خسته ځای رواني او نو موږ ټول به دواګانو کې یادې ان شاء الله تاسو ته نه یادوب نو سو په یاد په پیل باندې موږ لا سعادت مې ډېر نه سی مشر مقصود بھائی سره ولر دی دغه ډیره مننه څنګه چې ما مخکې وعده کړې و چې راځه به ابرار بھائی داسې نور کسان ټیچران به زه عمرې ته لېږم ابرار بھائی مو لېږل دغې نه مخکې مو کسان لېږلي دي اوس زموږ دا ماشومه د لبنان خور د دې لپاره موږ اعلان کړو دا به لېږو هغه خپل دی باندې خپل بابا لېږي نو دی ته مبارک شه لبنان بچې ته مبارک شه او زموږ دې نه پس چې کوم دغه برانچ دی بیرپی برانچ ان شاء الله جنوری کې هلته نه به هم څه دی زموږ چې کوم ټیچر ده که خپله ځي که هغې خپل بچی لېږي که هزبینډ لېږي هغه به ان شاء الله د جنوری کې ځي او ان شاء الله زموږ دا سلسله به داسې کرنګ جاري او ساری وي زموږ به نور چې کوم څومره سټاف دی دی دې به کرنګ محنت کوي چې ان شاء الله را روان پروګرام شکر دے عمر لزور شکر دے عمر لا شکر دے عمر لزور شکر دے عمر لا شکر دے عمر لزور شکر دے عمر لا شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مونږ تاسو ټول شکریہ ادا کوو تاسو دل تک راغلو اغین علاوه چې دې مونږ مقصود سه بود دی المیزان سکول او دی اورګنایزیشن ډیر ډیر زیاته شکریہ ادا کوم مقصود سه چې کوم وعده کړی و هغه غی تکمیل تور رسول الحمدللہ زمونږ خور ته لبنا ته زیار کا کاسب دی المیزان سکول نا بیسټ ټیچر اف دی ایئر ایوارډ ملو شو چې هغه دی عمرې په شکل کې نو الحمدللہ زمونږ والد سه دی دی ایو ان شاء الله سبا روان بیسٹ ٹیچر ایوارڈ چکن دا یو موٹیویشن ہم دے کمپٹیشن ہم دے دا نور ٹیچر درمیان کی نو دی سرا ان شاء اللہ الحمد للہ دی اسکول کے کمپٹیشن ہم راضی او بل خبر ادا چے گیدرنگ ہم جالت کا کشپ کی دی دا غی پا نسبت الحمد للہ دا المیزان سکول سسٹم چکن دے دا دیر زیاد زبردست روان دے ماحول ہم صحیح دے صفائی ہم صحیح دا او بل اسٹوڈنٹس دا پارا خاص طور پر سولر سسٹم ہم دے ټول سکول لپاره او بل خبره پکې دا ده چې الیکټرک واټر کولر اندي پکې سټوډنټس لپاره نو غي لپاره د یخو بوم سم مسله نشته او نور کلاس روم هم بالکل ټیک ټاک دي او سولر سیستم دی بلډینګ وته صحیح شو نشته ری نو الحمدلله دا سکول ډېر زیات ریکمینډ کوم زموږ دا مقصود چې ډېر زیات شکریا ادا کوم چې دا دومره غټ اناونسمنټ کو او غینه باوجود هغه باندې غا تکمیل ته ورسول ډېر ډېر اللہ پاک تسوالنا چوکڑو توافنا اللہ پاک تسوالنا اللہ پاک تسوالنا خوشحال